تسنګ د کشمیر جهاد لاړې ژوند رااله تسنګ د کشمیر جهاد لاړې ژوند رااله د مرګ بغیر ناراضي د جنگ پښتانه نیازکا سپا ارمانی مړ شو ما چې سوي هغه ونه شو د بلتانه په ور راته شو هغه بیا به یو ځای نشو پرېږده چې نن دغه قسم وجاړم زما منځونه د قضا شي چې مرور جانان رضا شي په دیدن موړ چې نن زما شي دیوره واخله چې رڼا شي او سبا به وایي چې ما خوب لیدلی ونه ټولې ګیلې به درله سر کم زه چې راټول د زړه پر خر کم اله به تا په خال خبر کم نښه به بله درله درکم او رومال مې ماخله زه پې اوښ کې وچومه ستا د غمه څنګه به وده شمه ستا د غمه څنګه به وده شمه ستا د ناکردو به یاره وشمه څنګه یې که په کور د چوکیدار لګي بې تنخوا نوکر خو به دې زه شمه څنګه یې که په کور د چوکیدار لګي بې تنخوا نوکر خو به دې زه شمه خدایه خدا پټې پټې ژوند ورک کې مرم د یار د غمه خو بیا ښه شمه ما ته به هرګیز مرګ ور نه وایئ یار پرېښوده مرګ دی داسې نه شمه نور د نه هیڅ نه غواړي مختار خیران خدایه چې ملګری د هغه شمه یا د سترګو تور زما د زړه سره مړ مې که چې ګرځي د هغه سره دومره یو واده ژوند له راولېږه ځان به مشکوله و اخر د څه سره زړه نه راته سم ماشوم جوړ شوی دی غواړي رانه تا څه وکم د سره یار خدای دې زما د خاله وساته کوم درته دوا د هر مانځه سره او د اخري غزل وامه چې باچاخانه پروګرام دی نو موږ هم د دغې حصې حصه یو که نه غورځېږي به د هر نوي ګړنګه پښتانه غورځېږي به د هر نوي ګړنګه پښتانه څوک زار د لوپټې شو څوک د لنګه پښتانه داوله د وطن کې سرو ورونه ورله راوړه داوله د وطن کې سرو ورونه ورله راوړه او د نوم مذهبي خلکو کړه بدرنګه پښتانه په هر سړي اعتبار کوي عمرونه ورله لنډ کړه په هر سړي اعتبار کوي عمرونه ورله لنډ کړه د خپله جن نه مخکې مري زمونږ پښتانه ته څنګه د کشمیر جهاد له لاړې ژوندی رالی ته څنګه د کشمیر جهاد له لاړې ژوندی رالی د مرګه بغیر نه راځي د جنګ پښتانه ډېره مننه وایم یې درته ته څنګه د کشمیر جهاد له لاړې ژوندی رالی ته څنګه د کشمیر جهاد له لاړې ژوندی رالی د مرګه بغیر نه راځي د جنګ پښتانه او باچا خان بابا د پاره دا خصوصي شعر دی چې خواري به دې بې ځایه د خپل قام د پاره نه ځي خواري به دې بې ځایه د خپل قام د پاره نه ځي او بې قدره دومره نه دي نه بې ننګه پښتانه مختاره لیونی زړه مې لا هغسې پښتون دی د خپل غرض د پاره شو سل رنګه پښتانه ډېره مننه